دغه زه و پروفیسر صادق شړک ته مبارکي ورکوم چې پښتو ادبي غورځنګ چې دی هغه یې بیا راویښ کړي. صادق شړک ډېر معیاري او ډېر ښه پروګرامونه کړي دي. زه د اجمل خټک د دې تلین په اړه که نه داسې سل کلیزه پیدایش په اړه چې د کومه مشاعره جوړه کړې ده دا ډېر ستاینې وړ ده. زه خپل یو شعر او د اجمل خټک صاحب په تره کې دوې غزلې ما لیکلي دي هغه وړاندې کوم. د راروانې تورې شپې لپاره ورده پکار، د راروانې تورې شپې لپاره ورده پکار، دا د ماښام سایې د اوښکو څراغونه غواړي. نو دا د ترې شعر دی چې که د ستر اجمل شعرونه زموږ په زړه سي، که د ستر اجمل شعرونه زموږ په زړه سي، بیا راویښ به د دې کام ټول پښتانه سي. که مین و په بې ننګو ورځو باندې، که مین و په بې ننګو ورځو باندې، وجودونه به زموږ په وینو سره سي. او شعر دی چې هیر یې ستا شعرونه ټول د ملنګ جانه، هیر یې ستا شعرونه ټول د ملنګ جانه، سیخ به کام څنګه روان د تا په پله سي. او چې بې فکره وي له خپل شان و عظمته، چې بې فکره وي له خپل شان و عظمته، بې نامه او بې نشانه به بیا مړه سي. وبرسي کام د فکر تر هدفه، وبرسي کام د فکر تر هدفه، د غرور په اسپو باندې که سپاره سي. وبنسي د ډیورنډ له تورې کرښې، که ویده کام د غرض په زنګانه سي. وي محروم به د پښتون کام له زبوره، وي محروم به د پښتون کام له زبوره، چې بېغمه د دستار خاوند ویده سي. لوی لشکر به د باغي کاروان سي رسم، لوی لشکر به د باغي کاروان سي رسم، که مویون چرته په لور د لمر خاته سي. راسئ یو بل ته لاسونه سره ورکو، راسئ یو بل ته لاسونه سره ورکو، دا مصره که ثبت په هر یو دیواله سي. په یووالي کې مو راز ایازه پټ دی، له اسمانه که نارې د بریا وسي. دا یوه روماني غزل ده په دغه تره کې ده. ټول وجود یې په ژړا اوبه اوبه سي، ټول وجود یې په ژړا اوبه اوبه سي، چې ویده څوک د خپل یار په زنګانه سي. د سراب په آینه شي زیب عکسونه، د سراب په آینه سي زیب عکسونه، سر ښکاره چې ستا د کور له دیواله سي. او که قبول نسو سوالونه ستا د مینې، د اسمان له بیابان په راستانه سي. په انکار د زلفې څنډ وهه شیرینې، فریادونه چې زموږ په زړو کې مړه سي. چې ناپامه ګلابي بدن ته ځیر سم، په باطن کې مې همه رنګونه شنه سي. او بل شعر دی د وینا غوندې به وخوري ستا، د وینا غوندې به خوري ستا اندامونه، د وینا غوندې به خوري ستا اندامونه، تنهایي چې دی په برخه او نامه سي.
د بېلتون توره حجره دې شوه په برخه بس ازغي به دې په ټول وجود خوارې سي ځان د مینې له دې تورو کوڅو ګوره زر غمونه به دې یاره مېرمانې سي ستاسو توجه نه ډېر مننه